دا کال ډیر زیات اهم پدې دی چې سل کال مخکې د ریاست سوات بنیاد باچا صاحب خوده او حالانکه د ریاست بنیاد په 1917 کې خوده لشه او انګریزانو باچا صاحب د سوات حکمران چې دی هغه په 1927 کې کړو او په 1937 کې بیا والی صاحب چې دی ای ولی عہد تسلیم کړو. نن دا موقع زو استعمالوم د دې د پاره چې زو د سوات د خلکو په کم کې چې زموږ بنیر او شانګله هون راځي د دیو به حد مشکور یم، د دیو ډیر زیات شکر گزار یم چې دیو همیشه د خاندان لا خاندان ته په عزت او په احترام باندې کتلی. کدل ته دغه خلکو چې هغه زمو سر ډیر زیات هون سیاسي اختلاف وو او کاغو هون د سیدو بابا د باچا صاحب یا والی صاحب نو مغسته نو ډیر زیات په عزت او په احترام باندې اغسته ده. موږ دا سلور کالا د سیدو بابا باچا صاحب او د والی صاحب په یاد کې دا پروګرامونه وکړو او هغه پروګرامونه هر کال نه بل کال د چمنګ تلیو هغه زیات کامیاب شوی دي او که تاسو التوی نو تاسو په پته لګیدل چې ودو دی هول چې هغه بالکل ډاکو. نو دا خلک چې په دې دوه لوی تعداد کې د پروګرامونو راغلی وو د دې دا مطلب دی چې د دې د سواد د خلکو وس هو د خاندان سره ډیر زیات مینه ده او ډیر زیات عزت کوي. دا خلک چې د پروګرامونو راغلی دا چا په زور باندې نه دی راوستي، دیو دړه په مینه باندې راغلی دي. عزت او احترام یو داسې شی دی چې دا په زور باندې تو په چا باندې نه شي کولی. که تاسو غواړئ چې یو سړی د ستاسو عزت وکړي نو ته به د هغه هم عزت کوي او احترام به کوي. خو څومره عزت او احترام چې د سوات خلکو زموږ د خاندان کړی دی نو د دې مثال زما په خیال کې چرته نه میلاویږي. حالانکه تاسو دا نور سټیټونو وګورئ، چترال او دیرو امو نن تاسو هلته لاړ شئ څوک د هغو د نوابانو نوم هو نالی. والی صاحب او باچا صاحب داسې خلک وو چې هغو د سوات ته د خپل کور په نظر کتلی او د خلکو ته د خپلو بچو په نظر کتلی او کم محدود وسایل چې د هغو سره وو په هغې کې دا کوشش کړی دی چې سوات او د سوات خلک چې دي دوی د تعمیر او ترقۍ په لاره باندې روان کړي. دا کومه پیسه چې نن د حکومت سره ده که دا پیسه د والی صاحب او د باچا صاحب سره وه نو تاسو به کتلی وو چې واقعی سوات چې دی د دې نه به یو سویچرلینډ جوړ کړی وو. والی صاحب او باچا صاحب بالخصوص چې دی په دې وطن کې د تعلیم د صحت د مواصلاتو او د عدل و انصاف یو بنیاد یې کېښودو. هغو خو موږ ته یو ډیر مضبوط بنیاد پرېښودی دی او که تاسو ټول سوچ وکړئ نو کله چې موږ کور جوړو نو د ټول نه زیاته پیسه د ټول نه زیات کړاو چې دی هغه په بنیاد باندې نو هغو موږ ته یو ښه مضبوط بنیاد پرېښودی دی. دا خو چې بیا وروستو کم زموږ نمایندګان راغلي یا وس چې دي دا خو د هغو کار دی چې په دې مضبوط بنیاد باندې هغو یو مضبوط کور جوړی او که د خټې ګټې کوټه پکې جوړی. په 1917 کې حالانکه باچا صاحب چې و په خپله یو انپړه سړی و خو هغه ته هم دا پته وه چې که یو علاقه یو خلک ترقی کوي د هغې دپاره د ټول نه لازمي جز چې دی هغه تعلیم دی. کم د صحت د مواصلاتو د عدل و انصاف نظام چې باچا صاحب شروع کړی و هغه والی صاحب چې دی نوې عروجو ته ورسو. د هغو د تعلیم سره بې حده مینه وه او زه به تاسو له دو مثالونه درکم. والی صاحب موږ ته پخپله دا خبره کړې وه ماته او اسفندیار باچا ته چې کله فیلډ مارشل صاحب پرزیډنټ ایوب چې دی اچھا بس سوات ته راغی نو ماته به وی چې زه سړک دله جوړ کړم، اسپتال دله جوړ کړم، چرته پول دله جوړ کړم. نو ما به ورته په جواب کې داوی چې نه موږ له پیسې راکوه، نه موږ له سکول جوړوه، نه موږ له اسپتال جوړوه. تو زما خلکو له په ډاو میډیکل کالج کې، په خیبر میډیکل کالج کې، په کنګ ایډورډ میډیکل کالج کې زموږ د سوات خلکو له سیټونه ورکوي. په دې سیټونو باندې زموږ د سوات ډیر شی خلک تلی دي او نن هغه ډیر کامیاب ډاکټران دي او انجینئران دي. بل مثال به زه تاسو له درکم، زما دویم تره چې و میاګل عالمزیب کم چې د حافظ بادر شاده صاحب په نوم باندې مشهور و هغه د دیارلسو کالو چې د هغه د سترګو بینایي لاړه خو د هغه د تعلیم سره دونه مینه وه چې هغه له به والی صاحب کمه تنخواه ورکوه نو په هغه تنخواه باندې به لګېدو او وړو له به یې کتابونه اخیسته او وړو له به یې د سکول جامې اخیستې او هغه د لسو کالو مخکې که به هم د چا ریزلټ راوتی و هته به دا پته وه چې دی هلک په کم کال باندې کم پوزیشن اخیستی او د څومره نمبر یې اخیستي. لږه موده مخکې زه مدین ته تللی وم یو پروګرام له نو یو ریټایر پرنسپل زما سره ناست هم د مدینو نو په خبرو خبرو کې ته ماته پوښتنه وکړه چې ته څوک یې د کم ځای نو هغه ماته خپل بیکګراؤنډ وې او بیا یې په خبرو کې ماته دا وې چې باچا ګوره تعلیم چې دی دا په ما باندې حافظ بادر باچا کړی دی. که تاسو د صحت نظام وګورئ والی صاحب او باچا صاحب دا کوشش کړی دی چې دا سټیټ چې دی دا یو فلاحي سټیټ دی. که تاسو وګورئ تعلیم مفت و، تاسو وګورئ دوایانې علاج به د خلکو مفت کېدو. د هغې وخت خلک ماته دا خبره کوي چې هر ورځ به د کټ څادرونه بدلېدل، سهار به یې ناشته ورکوله،
د غرمې ډوډۍ به ورکوله د مازیګر چای به ورکاو د شپې ډوډۍ به هم ورکوله نن تاسو ګورئ که یو غریب سړی نا جوړ شو تاسو یقین وکړئ چې دا غم لا مات شي په هسپتال کې مفت دواینې نشي سی ټي سکین دپاره 4000 روپۍ د کم ځینه راوړي د ټیسټونو دپاره 3000 روپۍ هغه د کم ځینه راوړي بل د ټولو نه ښکلې خبره چې په سوات ریاست کې وه هغه دا وه چې دلته د عدل و انصاف یو نظام و او دا د عدل و انصاف یو نظام چې و دا والی صاحب یا باچا صاحب په دې خلکو ګورئ نه و مسلط کړی دا د دیو د مشورې سره جوړ شوی و په هفته کې به دننه چې دی د سړي فیصله به وشوه او تاسو نن د عدالتونو حل وینئ چې 50 کاله به ستا کیس چلیږي او 50 کاله پس به تو په دې خبره باندې پوه نه شي چې دا کیس ما وګټو او که ما وبیلو بله زمونږ زما او زما د زوی دا خواهش دی دا زمونږ میشن دی چې مونږ د هغو د والي صاحب باچا صاحب د سیدو بابا نوم چې دی هغه مونږ جمدی وساتو د بدقسمتۍ نه زمونږ دا نوی قل چې راغلی دا ځوانان چې راغلي دیو ته د خپل تاریخ په باره کې څه داسې خاص پته نه ده خو په دې کې دیو ته هم ګناه نشتی د هغې وجه دا ده چې که تاسو وګورئ کم زمونږ د تاریخ کتابونه دي یا کم زمونږ د مطالعه پاکستان کتابونه دي په هغې کې دا واړه چې د شیرشاه سوري قصې وایي د بهادرشاه ظفر قصې پکې وایي د بابر ظفر قصې پکې وایي خو یو لفظ په هغې کتابونو کې د هغو خلکو نشتی چې چا د دې وطن په تعمیر او ترقۍ کې یو ډېر لوی کردار ادا کړی دی زه نن حکومت ته هم دا التجا کوم چې مهرباني وکړئ یا د تاریخ په کورس کې او یا د مطالعې پاکستان په کورس کې یو چپټر په کار ده چې د سوات باندې چې دلته څنګه حکمرانانو د هغو څنګه کردارو او هغو څنګه یو طرز حکومت دلته چلولی دی دا خو یو مشهور خبره ده وایي هغه قوم چې هغه د خپل تاریخ نه دا خپل تاریخ هغو ته نه یې معلوم یا هغو د خپل تاریخ نه څه سبق زده نه کړي نو هغه قوم چې دی هغه چرته هم ترقي نه شي کولی زما د الیکشن ګټلو یا بیلل نه زیات خواهش دا دی چې د سوات د خلکو سره زموږ د 200 کالو دا زړه مشته او رشته چې ده او که تاسو ټول سوچ وکړئ نو ګورئ ستاسو سره زموږ دا رشته چې ده دا شورشی نه سیاسي ده او نه د باچایۍ ده دا رشته چې ده دا یو روحاني رشته ده او دا شورشوی ده سیدو بابا نه ده نو هو زموږ ستاسو سره روحاني رشته ده هو زموږ ستاسو سره د حکومت رشته ده او هو زموږ ستاسو سره د سیاست رشته ده ډېر کم سیاستدانان به وي چې هغه به نن دا خبره کولی شي او مونږ غواړو چې دا خوږه مشته او رشته کومه چې زموږ د مشرانو ستاسو د مشرانو سره مونږ غواړو چې دا د همیشه د پاره قایم او دائم وي د سوات خلک چې دی دا زموږ بڼې دي نن چې زموږ په دې ملک کې یا په دې دنیا کې عزت دی نن چې زموږ دا طاقت دی نن چې زموږ دا زور دی ګورئ دا ټول د سوات د خلکو په وجه باندې دی او زه تاسو ته وایم که په دې خاندان کې هر یو سړی چې هغه دا غواړي چې زه د خپل سوات د خلکو سره خپل تعلق ختم کما نو د دې مثال به زه په دې ورکم چې هغه به لګي او په خپلو لاسونو به ځان نخپې وهي د سوات خلکو چې کم عزت او کم احترام مونږ له راکړی دی نو دا یقین وکړئ چې دا بې مثاله دی حالانکه نور دلته ډېر شی سټیټونه وو چترالو دیرو امو نن د هغو د مشرانو څوک نوم نالی خو والي صاحب او باچا صاحب دا نوم چې نن خلک علي دا ولې علي حکومت خو اوس نشتی 50 کاله وشو چې حکومت خرشه اوس خو یره هو نه ده چې مونږ به د والي صاحب څه بد وایو نو هغه به مونږ چرته جیل ته واچوي نن چې خلک د هغو عزت کوي او په دې وجه باندې کوي چې هغو د دې قوم خدمت کړی دی او زه تاسو ته یم چې هغو دې خدمت ته د عبادت په نظر کتلی د قوم کمه پیسه چې هغو سره وه هغې ته یې د قوم په امانت په نظر کتلی دي او یوه یوه ټکه چې ده هغه هم په دې قوم باندې لګولې ده مونږ به هم خپل همیشه دا کوشش کوو که مونږ په اقتدار کې یو او که نه یو مونږ به همیشه د سوات د خلکو خدمت کوو او مونږ به همیشه دا کوشش کوو چې د دیو د حقوقو دپاره مونږ آواز اوچت کړو دا ډېر خلک دس دی چې هغو نن راپاسي او دا خبره کوي چې سوات ریاست چې دی دا زموږ په وجه باندې بدغم شوی دی دا غلط فهمۍ نه د ځان وباسي ځکه که تاسو وګورئ کله چې پاکستان او هندوستان جدا شو نو په دې خطه کې 650 ریاستونه وو نو یو کال د هندوستان چې کله آزاد شو کال پس هغو خپل ټول ریاستونه چې دي آیا مدغم کړو والي صاحب به هم دا خبره کوله چې دا ریاست که نن نه دی نو سبا به دا په پاکستان کې مدغم کیږي ځکه دا ممکنه نه ده چې په یو ریاست کې د بل ریاست وي نو دا خلک د دې دپاره کریډټ نه اخلي او کله چې سټیټ مدغم کېدو نو شپږ میاشتې مخکې یحیی خان والي صاحب پېښور ته راغوښتو او هغه ته یې دا خبر وکړه چې په ما باندې پریشر دی چې زه د سټیټ مدغم کوم خو زه تا له شپږ میاشتې درکوم چې په دې شپږ میاشتو کې ته څه کوې نو وکړه والي صاحب نه جایداد په خپل نوم کړی دی
نه کور پخپل نوم کړی دی نه هوټل پخپل نوم کړی دی الټه چې کله ریاست په پاکستان کې مدغم شو نو ډیر د هغه جایدادونه چې وو هغه هغه پاکستان له وکړو مثلا زمونږ سوات هوټل دی دا څومره قیمتي جایداد دی دغه شانتې زمونږ ګراسي ګراوند دی دغه شانتې زمونږ دغه چې دی کالج کالونۍ ده نو څومره خلک به وي چې هغه به دا چل وکړي که نه د هغه نه بیا چا تپوس کولی شو کله چې ریاست مدغم شو والی صاحب یو مراد د خپل ځان دپاره نه دی غوښتی خو پاکستان ته یې درې شرطونه کېښودو او هغه هو د دې خلکو دپاره یو شرط دا و چې د چا سره اسلحه ده هغه به د دوی سره پاتې شي دویمه خبره یې دا وکړه چې که د سټیټ په سرویس کې کم خلک دي هغو غواړي چې د پاکستان په سرویس کې د راشي نو هغه به تاسو والی او درېیمه خبره یې دا کړې وه چې په دې خلکو باندې به تاسو فی الحال ټیکسونه نه راولئ کله چې د ضیاء الحق په ورځ کې د ټیکسونو خبره شروع شوه نو والی صاحب لاړو په کابل کې د ضیاء الحق سره ملاو شو او بیا یې د خپل ځان دپاره څه نه دي غوښتي خو د خلکو دپاره یې غوښتي چې مهرباني وکړئ دا ټیکس چې دی دا فی الحال په دې سواد په خلکو باندې تاسو مه راولئ د باچا صاحب او د والی صاحب د تحریک آزادي کې هم یو ډېر لوی کردار دی د پاکستان جوړولو نه مخکې باچا صاحب مسلم لیگ له ډېر لوی فنډ ورکړی و کله چې پاکستان جوړ شو او زمونږ دا پناګزین چې دي یا زمونږ دا ریفیوجیز چې کراچۍ ته رالو نو باچا صاحب د قائد اعظم ریفیوجی فنډ کې یو ډېر لوی ډونیشن ورکو او درېیمه خبره دا چې باچا صاحب ولګېدو په خپلو پیسو باندې پاکستان ایرفورس له یو جاز واغستو په کم باندې چې بیا ایرفورس والا چې و هغو د والی صاحب نوم کم چې دی جانځې پې پرې ولګو بل د سوات خلک چې دی دیو په اولنۍ دوه جنګونه کې په 1948 کې او په 1965 کې زمونږ فوج چې دی دیو پکې بھرپور شرکت کړی دی او د هغې ډېر شیخطونه داسې د هغه وخت حکمرانانو باچا صاحب او والی صاحب لی راغلي او د سوات د خلکو شکریا یې ادا کړې ده زمونږ بدقسمتي دا ده چې زمونږ کم منتخب نمایندگان راغلي هغو چرته د سوات د خلکو عکاسي په صحیح طریقه باندې نه ده کړې د ښکته خلکو سره چې تاسو اکثر ملاو شئ څوک چې سوات ته نه دي راغلي د هغو دا مطلب وي چې مونږ د سوات خلک هو د وزیرستان او د مبندو په شانتې جاهل خلک یو او دلته چې هغو راشي او دلته دا سکولونه ویني د خلکو دا لباس ویني د خلکو دا پسته لهجه ویني نو هغو حریان شي او زما په خیال کې زمونږ دا خاندان واحد خاندان دی چې مونږ د خپل نوم سره نه خان لیکو نه ملک لیکو نه بل څه نوم لیکو د هغې وجه دا ده په چیز په سوات کې ډېر شی قومونه دي او د دې وجه دا ده چې د سوات هر یو قوم چې دی هغه زمونږ دی مونږ د هغو یو خلک چې اکثر زمان تپوس کوي چې باچا ستاسو د سوات د خلکو سره څه رشته ده نو زه ورته یو د پښتو مثال متل ورته کومه چې زما او د سوات د خلکو کلمه ده یو بل نه غوټه ده زمونږ یو بل سره که زه غواړم زه هم ستاسو نه ځان نه سم خلاصولی او تاسو که هم غواړئ نو د دې خاندان نه ځان نه شئ خلاصولی زما به په آخر کې حکومت ته یوه التجایي چې مهرباني وکړئ زمونږ دا زاړه سکولونه زمونږ میوزیم زمونږ کالجونه زمونږ دا زاړه پولونه چې دي مهرباني وکړئ دا پریزرو کړئ ځکه که دا ټول چیزونه تاسو وران کړو نو سبا به موږ خپلو بچو ته څه وایو چې زمونږ تاریخ څه و